یو څو قطعې وایم چې خدای خبر څه چې خوري ګلرنګه جانان خدای خبر څه چې خوري ګلرنګه جانان دومره چې زر مضبوط د اډه شولو او قرض شکر له یې په ما وکړلو کلام کې بل چا سره ډډه شولو او بله قطعه ده چې زړه چې څه صحیح کړي خدای خبر په یار کې زړه چې څه صحیح کړي خدای خبر پر یار کې شپه او ورځ چې سوځېږي انتظار کې او چې لسم کلي کې لرې را روان وي نو سمدستي یې زر راوالي پر ډار کې او بله قطعه ده چې وایي د خټي تکې مزه نه کوي وایي د خټي تکې مزه نه کوي اوس شیرمایي غواړي چرګان غواړي او خدای کو توبې ته یې جوړ کړی یم چې په سور اوړي کې بوټان غواړي او بله قطعه ده چې د 12 لک بکشو جوړې د 12 لک بکشو جوړې ویښتو کې لار په څه ترتیب وباسي او بس ایزي روډ له زما اشنا دی او د ملا نه ټقې یې رقیب وباسي او یو څو شعره وایم چې دغه د چې پکې یو طرف ته پکې د یو طرف چې شانې لګي پکې د یو طرف چې شانې لګي د سترګو جنگ داسې زمانې لګي او ارسو کې ساسي اننګونه اوسن چې مټقور وي نو زمانې لګي او پی چې د چایو راله نه کوي نو اوچې غواله مې ګیانې لګي او ارس چې وي په هغه وخت مزه کړي په یارانه کې مې دا بیانې لګي او مجروح یې نسته یې غزل کې هسې نور د جنت میوه د چانې لګي او دا دغه دی چې ستا که د خیشکو د دما هم د نوخار تصویر دی ستا که د خیشکو د دما هم د نوخار تصویر دی سیلاب وخلی یو د دواړو خواروزار تصویر دی او د یو بدجنې جامې بل باندې الوتې ایرې د یو بدجنې جامې بل باندې الوتې ایرې دا یو زمونږ د پیړمار بل د جوکمار تصویر دی او ته انکاري وې تا خو وی چې مینه نه پیژنم ته انکاري وې تا خو وی چې مینه نه پیژنم دا یو خو ستا دی خو دا بل دی د کوم پلار تصویر دی او یو څو ایکوګانې وایم چې د محبت رڼا پسې شو مړون د محبت رڼا پسې شو مړون میاش په میاش بل مې د جانان زیاتیږي ما نه رقیب پغلا کونډه اچوي او بله ایکو ده چې نه په نه د راتلو په اواز پوه شي څوک نه په نظر راځي خو چک لګوي دا اوسني ښکلي هغه ماشي دي او بله ایکو ده چې اشناوې دونه ګڼه داسې حرکت اشناوې دونه ګڼه داسې حرکت تا برملا زما بوسه واغېسته ما ویلې مونږ روشن خیاله یوس او یو غزل یو څو شعرونه راته یاد دي ابو وایم چې څوک چې د بل د زړه زخمونو کې لروکې وخي څوک چې د بل د زړه زخمونو کې لروکې وخي لازمه ده چې به د ډېره درده کوکې وخي او د ډېره درده مې زړګې ورسره سم روانېږي د ډېره درده مې زړګې ورسره سم روانېږي څوک چې په لږه خطا ګل اسې وړوکې وخي او اسې خو اوتې زلیخې په لیدو اسې د خوده زلیخې په لیدو اوتې نه وه اسې د خوده زلیخې په لیدو اوتې نه وه چې سخیلې په لیدو د ګوتو سوکې وخي او زما د زړه زخمونه واشي اضطراب پیدا شي زما د زړه زخمونه واشي اضطراب پیدا شي چرته واده چې جینکۍ پکې تمبلوکې وخي او مړه غزل مونږ له نه راځي یو څو شعرونه به راته نور وایم چې روزګار ورسره مه کوه بېکاره کورنۍ ده روزګار ورسره مه کوه بېکاره کورنۍ ده د خپل مطلب یاران دي ډېر هوښیاره کورنۍ ده
روزګار ورسره مه کوه خویونه یې د وړو دي غادره انسانان دي پابند کله د وعدو دي چې چا سره پیسې وي تابعدار بس د هغو دي نو بې پته بې پښتو د ډېر غداره کورنۍ ده روزګار ورسره مه کوه بېکاره کورنۍ ده نو چې کار یې کله پیښ شي په تا شي به مهربانه چې کار یې کله وشي بیا دې نه کوي پرسانه په خپله نادانان دي ورته ښکاري بل نادانه نو منمه په ظاهره اوسنداره کورنۍ ده خو روزګار ورسره مه کوه بېکاره کورنۍ ده نو ډک زړونه د اسد لري یو بل ته بنیته درغله دروغجن دي ناخبر د صداقته ډېر ځان ته هوښیاران وایي سره د اماقته نو منمه په ظاهره مونږګزاره کورنۍ ده خو روزګار ورسره مه کوه بېکاره کورنۍ ده نو شاکره غزګیواله ستا دوستان دي غلي کښېنه شاکره غزګیواله ستا دوستان دي غلي کښېنه هر څه که دي په تا ډېر مهربان دي غلي کښېنه منمه تا ته هم په زړه کې ګران دي غلي کښېنه نو هر څه که ده خو ستا ښه تابعداره کورنۍ ده روزګار ورسره مه کوه بېکاره کورنۍ ده او یو څو شعرونه ویم د اشنا پرمیشت چې اوس لا ګوړه سټه غواړي بل څه خوره مټه غواړي د تنور خشاک کې نشته څه پتری د وټه غواړي تل په لږ باران راساسي کول لیوله خټه غواړي پرونی باران غورځولې دا قلا هم ګټه غواړي بل خو نور خو خوږ لکه کبین دی خو خرچه بس غټه غواړي او ورته پام وکړه شاکره د اجرسو کټه غواړي